خاجي دغه ځوان خبره تاسو ورته دا محل زمونږ سره د ضلع باجوړ د جي یو آی ایڈوکیټ احمد زیب خان پرزن زمونږ سره موجود دی ډیر زته مننه چې موږ ته مخ تراکو تاسو هم ډیر زته مننه چې دلته رااله یو وخت میشته نن دغه پروګرام د تاسو راغلي ست تاثیراتم دي شاه خالد بھائی څنګه چې تاسو ته پته ده چې دا داوود بھائی او دا غو ټیم دا یو سلسله شروع کړی دا په باجوړ کې د تحفظ قرآن په نوم باندې د یو مقصد دا دی چې یاره کوم قرآن مجیدونه ضعیفه شوي دي یا تاسو به اکثر لیدلي چې په لارو ګدرو کې چې کوم دی د قرآن مجید بعضې صفحې پرتي نو دا دغه دی په دې سلسله کې جوړ کړی دی چې یاره موږ د قرآن مجید دغه صفحې یا کوم ضعیف قرآنونه چې دا راغونډ کړو هغه کې چې بیرته کوم قابل استعمال دي چې هغه موږ مدرسو او جوماتونو له ورکړو چې خلک او واړه پکې سبقونه وي چې کوم قابل استعمال نه دي نو هغه موږ په یو ښه طریقه باندې دفن کړو او دا چې کوم دی ځای بېځای استعمال نه شوي نو نننی پروګرام په دغه سلسله کې په دې کې تاسو ته پته ده تاسو په دې پروګرام کې ناستې وو چې اورکوټي خان د چورګوړی هغه دې له پنځه شپږ دړی ځای په دې کې ورکړو چې یاره د قرآن د تحفظ لپاره موږ دا ځای برابر کړو او په دې کې چې دا کوم قرآن مجیدونه ضعیفه دي او چې دا کومې پاڼې ځای بې ځای پرتي چې دغه دپاره یو مستقل ځای جوړ شي او په دغه ځای کې دغه قرآن مجید تحفظ ممکن شي نو په دې کې موږ د هغو هم ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې هغو دونه غټه قرباني ورکړله او ورسره د ضیا بھائی د داود بھائی او د هغو د ټول ټیم هم شکریا ادا کوو چې یاره هغو په دې باجوړ کې د تحفظ قرآن په نوم دا یو سلسله شروع کړله او د قرآن تحفظ یقیني جوړ کړو ډېر خلک تاسو آواز اوري په ریډیو باندې موري په سوشل میډیا موري څه پیغام به ورته نو زما خو ټولو خلکو ته دغه پیغام دی چې زمونږ دا کوم تحفظ قرآن ټیم دی یا کومه دا فلاحي اداره یا دا کومه اداره چې ده د دې سره دې ښه پوره پوره کومک وکړي دغه کومک د جانی او مالی دواړو صورت حالو کې شي کېدلی کو د یو سړي مالی امداد دپاره وس نه کیږي نو هغه دا شي کولی چې یاره دلته راشي په دې قرآن محل کې یو ټیم مزدوري پکې وکړي یا ورسره چې کوم دی د مزدورانو سره نور څه کار وکړي یا چې دې کوم قرآن مجیدونه راوړي او هغه بیا هغه محفوظوي هغه کې ورسره کومک وکړي نو په مختلف شکلو کې چې کوم دی دیو د دې ادارې سره چې کوم دی کومک خپل شي کولی زما د باجوړ شتمن خلکو ته او دغه ټولو خلکو ته هغه په باجوړ کې دی او د باجوړ نه بار دي دغه درخواست دی چې ستاسو نه هر څونه کیږي نو د دې کمیټې سره چې کوم دی خپل اخلاص وکړي چې دا قرآن محل جوړ شي او موږ د دې قرآن مجید تحفظ یقیني جوړ کړو ډېره مننه وخت راکړه ستاسو هم ډېره مننه یو جهان مننه